عباس ستانه چې څنګه زبردست خبره وکړه دا چې څنګه د ټولو زړونو لاس ته راوړی دی ویډیو وګورئ تر څو خبر شئ. حکومت یې له تیر نږدې یوه کال راهیسې د نجونو تر شپږم ټولګي پورته زده کړو باندې بندیز روان ساتلی دی، خو د طالبانو د بهرنیو چارو مرستیال وزیر یو ځل بیا ټینګار کړی دی چې هیڅوک افغانې میرمنې او نجونې له خپلو حقونو محرومولی نه شي. شیر محمد عباس ستانکزي ویلي دي چې د ټولنې د یوې مهمې برخې په توګه دوی ښځې له پامه نه شي غورځولی، او په وینا یې هغوی حق لري چې د سیاست او اقتصاد په ګډون د ژوند پر هر ډګر فعاله ونډه ولري. له دې سره هم مهاله پخواني افغان ولسمشر حامد کرزي بیا له طالبانو غوښتي دي چې د نجونو ټول ښوونځي سم له واره پرانیزي. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت معین وایي هیڅوک افغانې میرمنې او نجونې له خپلو حقونو نشي محرومولی. تیره اونۍ د علماو شورا غونډه هم له ښوونځي د محرومو افغانو نجونو لپاره هیڅ ښه خبر نه درلوده، او تازه بیا هم په اختریز پیغام کې د ملا هیبت الله هیڅ اشاره ورته نه ده شوې. خو د طالبانو په حکومت کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی بیا هغه څیره ده چې په هره غونډه کې د ښځو د حقونو او د نجونو د زده کړو موضوع راپورته کوي. تازه نوموړي تیره ورځ په کابل کې یوې غونډې ته د خبرو پر مهال ویلي دي حکومت یې د ښځو ټولو حقونو ته ژمن دی، او هیڅوک د تعلیم په ګډون د دوی هیڅ یو حق ترې نشي اخیستلی. نوموړي وویل موږ ښځې نشو ډیلیټ کولی ځکه چې دا د ټولنې مهم قشر دی، باید د افغانستان په بیا ودانولو کې، د افغانستان په سیاست کې، د افغانستان په هره برخه کې فعاله ونډه ولري. موږ یې ورکوو، زموږ د نظام په سیوري کې باید د نارینه او ښځو حقونه خوندي وي. نوموړي له دې وړاندې هم د طالبانو یوې لویې غونډې ته خبرو کې د نجونو ښوونځیو د پرانیستلو غوښتنه کړې وه. بل لور د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي هم یو ځل بیا د طالبانو حکومت څخه غوښتي دي چې د نجونو ښوونځي پرانیزي او ځنډ پکې ونه کړي. ښاغلي کرزي له العربیه تلویزیون سره مرکه کې د نجونو د تعلیم د طالبانو علماو شورا په غونډه او یو لر نورو مسایلو غږېدلی دی. دا د افغانستان د ټولو خلکو په ګټه ده چې ټول افغان ماشومان زده کړه وکړي. نجونې له دې فرصت هم استثنا نه دي، او زه د طالبانو په حکومت بیا غږ کوم چې په دې برخه کې بیړني ګامونه واخلي او ژر تر ژره د نجونو ښوونځي پرانیزي. درنو لیدونکو، دا چې دې ویډیو لیدونکي به ډېره مننه کوم چینل تر څو نوي سبسکرایب کړي، نو چې سبسکرایب کړي تر څو زموږ راتلونکي ویډیوګانې له لاسه ورنه کړي. هغه چې سبسکرایب